شومه لومه د ستا پلار د پنجابای ګلخانه د هر پښتون په څغه پېژله کا سپای ګلخانه دا شو معلومه د ستا پلار د پنجابای ګنجیا په هر پښتون په څغه پېژله کا سپای ګنجیا او دا شو معلومه چې په هر څه شي دولت وخلې دا شو معلومه چې په هر څه شي دولت وخلې ته په پیسې باندې لاسونه د عزت وخلې عمل نما به په مردور لوس په قیامت وخلې پتا کې چیرته دی سنت نوم د سنت وخلې ګنجیا نوم چې د منظور پښتون غلط وخلې او دا پنجابي بچیا زون ته مصیبت وخلې دا پښتانو په وینو پار ځای کې رشوت وخلې او خدای دې پاگل کا چې ګرځېږي لیوانای ګلخانه دا شو معلومه د ستا پلار د پنجابای ګلخانه په هر پښتون پسې غپېژله کا سپای ګلخانه او دا شو معلومه د ستا پلار د پنجابای ګنجیا په هر پښتون پسې غپېژله کا سپای ګنجیا او دا شو معلومه چې ګنجیا هیڅ کولای نشي دا شو معلومه چې ګنجیا هیڅ کولای نشي په زوغه پېژې سپین میدان ته راوتلی نشي لکه منظور په سپین میدان کې درېدلی نشي او بغیرته د غیرت کیسې کولای نشي لاړ شه پنجاب ته پښتونخوا کې اوسېدلی نشي او بغیرته بې ایمانه نور چې غلی نشي منظور پښتین خو دی په حق حق ویلی نشي ته خپل ناموس د پنجابیانو نه ساتلی نشي د مردور سار به د درمود کې خلک ګنجی ګلخانه د مردور سار به د درمود کې خلک ګنجی ګلخانه دا شو معلومه د ستا پلار د پنجابای ګلخانه په هر پښتون پسې غپېژله کا سپای ګلخانه او دا شو معلومه د ستا پلار د پنجابای ګلخانه په هر پښتون پسې غپېژله کا سپای ګلخانه او زه ډېره ډېره مپی غوړم په دا ویډیو باندې خو اسپای د پېتلو لګوي د منافقت پېتلو په خلک لګوي او رژادو زه نورې خبرې نشم کولای د رژې احترام وکړي که مې دا سړی خبرې ډېرې د هرې خبرې زه وبغوړي او غفران او سلامونه وایي ټول ملګري ته زموږ ګرون ملګری او وسلام.